سوات سیدو شریف روډ باندې د سیدو شریف هسپتال بشمول نوې هسپتالونو جوړېدو او پارکینګ د نشټوالي په وجه ټرافیک جام د معمول برخه جوړه شوې ده چې له وجې عام خلکو په خاصه توګه سیدو شریف ټیچینګ هسپتال ته راتلونکي مریضانو ته تګ راتګ کې لوی مشکلات رامخته شوې دي او د روزانه په بنیاد په سیدو شریف روډ باندې د گاډو لوی لوی قطارونه په نظر راځي د سوات ټرافیک پولیسو د ټرافیک د حل او د عام اولس مشکلاتو د خاتمې لپاره په خپله ذاتي خرچه باندې سیدو شریف سړک باندې د سیمټو ډک ټیمان د سړک په منځ کې د ټرافیک د روانۍ لپاره لګولي او پر امید دي کچري خلک د ټرافیک د قوانینو خیال وساتي نو تم دا چې د ټرافیک جام مسله په مستقله توګه حل شي تیزی کې چې کم دی نو د هسپتالونو پرایویټ جوړ شوی دی او چې کم دا ګاډي وته په روډ باندې ودرېږي دا غي سره پارکینګ نشره دا په وجه باندې چې کم دی نو په دې روډ باندې ډیر بیا اندازې را شو د دې خلکو هر وخت په دا دغه چیرې لکه مونږ ته دا روډ باندې او دا مسلې راته نو د دې په وجه باندې چې کم دی نو دا ټیمان مونږ کې خودل ډاک مکړه او کې مخودل وته که په یو لاین باندې راشي نو بل لاین به چې کم دی دا به مکمل کلیري هر سړی په خپل لاین کې رواني د چا لاین به نه کراس کې د چا دغه به نه کوي عام خلکو ته مونږ دا وایو چې رقم روډ چې مونږ تقسیم کړی دی کوشش کوئ چې تاسو په خپل لین کې اوسئ بل لین ته نه وړئ نو انشاءالله چې مونږ به 100% به دا روډ کلیري او د دې تبم څه تکلیف نه موږ تبم تکلیف نه جی که یو طرف ته د ټرافیک پولیس خپلې ذمہواری پورته کولو لپاره پر عزم دي نو بل طرف ته دا سوال هم پیدا کیږي چې د کرونو روپو په خرج جوړ شوی نوی پرایویټ هسپتالونو کې د پارکینګ نشوالي د محکمه ټی ایم ای په کارکردګۍ سوالونه هم پورته کړي دي سید رحمان خیبر نیوز سید شریف سوات